بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، دقناهون دا أسراتو بد أسراتو منغ خبرك ولا باز بك منغ بيانكرو باز منور تیرا دو خو ټیم دومره نشتی ځکه چې نور باز نصایح ته او نصیحتونه دي چې هغه کول غواړي په پوهه د سلف صالحینو همدغه منهج د اهل حدیثو منهج د اهل الاثر او منهج د سلفیانو دي خو بعضې اصول نصیحتونه د دې منهج په باره کې هغه ده چې سلفیت صرف رفع الیدین کولو ته نه وایي په مانځه کې، او سلفیت صرف دې ته نه وایي چې یو سړی امین په زوره وایي. سلفیت دې ته وایي اتباع د قرآن او د سنت په پوهه د سلف صالحینو. دا یو مسلک دی، یو منهج دی، یو نظریه ده. تا صرف دغه عمل نه چې دوه درې اعمال کوه او ته سلفي شوې، بیا خو مزی شوې چې په دوه درې اعمالو سره سړی سلفي کېږي. نه، سلفیت خو یو منهج دی، یو نظریه ده. نو زمونږ منهج او سلفیت په مختصر یو څو الفاظو کې هغه یاد ساتي: اطیعوا الله واطیعوا الرسول، د الله منی، د الله د پیغمبر منی. خو په پوهه د سلف صالحینو دا اهمه نقطه ورسره ولګوو. ځان له دې قرآن پیدا کړی ترجمې والا، ځان له دې کتابونه راوړي د حدیثونو ترجمې والا، په کور کې کښېنه او په خلکو فتوې لګوه چې څنګه مسلې ته راوباسي راوباسه. دا د من دا د سلفو منهج نه دی. لکه اوس یو آیت ستا مخې ته راغی، د آیت ترجمه هغه ته وکړه، خو مطلب څه دی دې آیت؟ زه به د رسول صلی الله علیه وسلم مدرسې ته، زه به د صحابه کرامو مدرسې ته، زه به د تابعینو مدرسې ته، او زه به د تبع تابعینو مدرسې ته. چې دا آیت خو هم اورېدلی خو چې هغوی دې باره کې څه ویلي، هغوی چې څه ویلي هغه به وایي، د ځان نه پکې مسئلې نه راوباسي. ځکه که داسې اجازت میلاو شو چې خپله مرضي ده چې څه کوئ هغه کوئ، قرآن او حدیث ګوري، خپلې مسئلې راوباسي، نو تبور باید بشو منګه. ذکر الله سبحانه وتعالى خبر كلي ومن يتبع غير سبيل المؤمنين وسوق كده مؤمنان ولا لنا لو بلا لا روانش ده مؤمنان ولا كما ده غدا غدا السلف ولا ده غدا غدا صحابه الكرام ولا ده التابعين وتبع التابعين باو كيف اثنين بي باو كي اوی په عربی ژبه باندې پوهېدو، هغوی پوه خلک وو، رسول صلی الله علیه وسلم ته نږدې وو، د رسول صلی الله علیه وسلم ته پوسونه کړي دي. نو هغوی چې څنګه پوهېدو په قرآن او حدیث باندې، داسې په دې امت کې هیڅوک نه پوهېږي په قرآن او په حدیث باندې. نو په پوهه د سلف صالحین تاسو یو مثال پرې درکوم وضاحت لپاره. لکه اوس په قرآن کې دا آیت دی: ومن لم يحكم بما انزل الله فأولئك هم الكافرون. او څوک چې د الله په شریعت باندې فیصله ونه کړي او الله چې څه نازل کړي دي په هغې سره حکم ونه کړي، دی کافر دی. ترجمه یې دا ده، ترجمه وګوره قرآن کې خو پلانیه کافر دی، پلانی مرتد، پلانی واجب القتل، پلانی جهنمی، پلانی منافق، پلانی لږ صبر خو خبرې کوله. ګوره راځي چې ځو صحابه کرامو دا آیت ته اورېدلی چې هغوی د دې وضاحت څنګه کړی دی. رازی ګورو تابعین د دې آیت وضاحت څنګه کړی، تبې تابعین د دې آیت وضاحت څنګه کړی، د امامانو د دې آیت وضاحت څنګه کړی، خپل مرضی ته لیکل شو. دا نقصانی خبره ده ګوره، چې قرآن او حدیث دا په خپل فهم سره بیانول چې زه پدې څه پوهېږم نه. زه ته کېدل که تاته ګورو پوهې ته دې ګورو. پوهه د سلف صالحینو دا زموږ منهج دی، الحمدلله. زموږ منهج هغه دی د علماو قدر او احترام کول، زمنګ منهج د دې امامانو قدر او احترام کول. په امامانو پسې بدره دی ویل د سلفیت منهج نه دی. او که چاره ته شو کوو چې پلانې مزور د پلانې ځان سره کېده، موږ د پلانې د علاني خبره نه کوو. پلانې جاهل دی ځکه په علماو پسې کنځلې کوي، پلانې جاهل دی ځکه په امامانو پسې بدره دی ویل. زه تا ته خبره د سلفیت بیانومه، د نظریې خبره.
امام ابو حنيفه رحمه الله، امام مالك رحمه الله، امام شافعي رحمه الله، امام احمد بن حنبل رحمه الله، امام بخاري رحمه الله، امام سفيان الثوري رحمه الله، سفيان بن عيينه رحمه الله، او بيدي سيزا فزركو امامان دي دا طول زمن د زرس مليا الله زكوا كوما دا نبل كوركي شي سمر محبت شي من د دي خلقو سره كو دمرو سره بل سوق نه كاي دسن بيت کو چته یو زیک انسان د خطا شو خطا یو شو په ادب او په احترام سره خطا پریره او د صحیح خبرې ته بلاری کا خدای چې کنزلی کې ته پچا پسی بدی ردی وې ته پچا پسی د زمون منهج او که څوک کوي ورته وای چې ګوره دا خبره ده ساته چې کوم کار چې ته کې د سرکیت خلاف ته دا منهج ده د حدیث نه الحمدلله زمون منهج واضح دی عالم قدر او احترام کو او چې کوم عالم خطا خبره کوي نو خطا ولا بیانو دم زمون منهج دی ځکه نن زه غلی شوم سبب بل غلی شي بل اوس بل غلی شي نا غلطی څه شو هغه پټه پاتې شو امت پرې یې د عمل کوي زموږ په پښتنو کې ډېر دي مسلې دي بدعات او خرافات چې هغه په دین کې نشته ولې دا زموږ په خلکو کې پاتې شوی دي چې په هغه وخت کې به مولیان پوه شي دي چې دا کار غلط دی خو پټه کړې ده ځکه چې خلک به خپه شي مولوی صاحب به خپه شي پلانې صاحب به خپه شي او پلانې صاحب به خپه شي نا خبر پاتې شو پاتې شو پاتې شو اوس مونږ چې دا خبرې رد کوو نو مونږ ته ایته نوې دین راوړې حالانکه زما سره چې کوم دین دی او کومه نظریه او کوم مسلک زه بیانوم دا سره پاسه څوارلس سوه کاله مخکې راغلی دی او د دې کس دا نظریه او کوم خبره چې دی کوي د دې سل کاله به هم نه پوره کېږي یو سړی د رسول سم خبره کوي نو رسول سم خو د نن سره پاسه څوارلس سوه کاله مخکې راغلی دی وفات شوی نو دا خبره نوي شوه که زړه ده دا خو زړه خبره یو سړی د صحابه کرامو خبره کوي او یو سړی د خپل د کلي د مولا خبره کوي نو کلي مولا خو وسنی دی زما دا خبره زړه ده ولیکن مونږ ته وایي دوی نوی دین راوړی دی په دې زوړ باندې عمل کوه داسې مه وایه وایي دوی زوړ دین راوړی دی په دې نوي باندې عمل کوه زوړ مه منه وایه داسې وایه زموږ سره چې کوم دین دی الحمدلله دا هغه دین دی د کوم په باره کې چې الله څه وایي الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا الله وایي نن ما ستاسو لپاره ستاسو د دین پوره کړو په تاسو مې د نعمت پوره کړو هغه د دین دی قرآن او حدیث وقوه هذا السلف الصالحين الذي من بدي من المرق قور القائم ودائم لري والذي من المرق با وخيرا ولي چې من قران او سنت باندې مضبوط زمونږ منهج د ایمان په مسله کې مو وره د ایمان په مسله کې زمونږ منهج هغه د د افراط او تفریط په منځ کې یو طرف ته مرجئه دي او بل طرف ته خوارج او تکفیریان دي مرجئه هغه دی وی لا اله الا الله و به مزیک کوا ګرځه قبر ته سجدی کې کبوت ته سجدی کې د سر نه کامل مکو او ستا ایمان او د ابو بکر صدیق په دغه ایمان وی دی او شان دوریا دی الله ته وګور راځي د دې په مقابله کې مور دی هغه دومره سختی جوړ کړي د چې مسلمان کې چې ته ګناو کې یو کفر ټاپ په پیروواچ د په ګمراه د په غلطه دی زمون منهج هغه په منځ کې افراط او تفرید په منځ کې نظم منهج د مرجئه او د نظم منهج د تکفیریانو دا بس خلق دي اهل حدیث ته وي د خوارج دي او د تکفیریان دي دا لري خبر ده وجود دي راشه زمون منهج وینه زمون منهج نه د خوارج دي نه زمون منهج د تکفیریانو دي بلکې موږ الحمدلله رد کو د تکفیریانو په منهج باندې او د خوارج په منهج باندې زیدی زوانانو ته دا ویل نه څومره چې دلته ناشته او د ملګری ناشته چې د الله نه ویریږي او دلته کې پرې دی ګوره چې پلانې کافر دی او پلانې دي چې د وګړو ستا دي کې کار نشته دا کار د علما کرامو دی ځکه زمونږ شیخ او استاد فضیلۃ الشیخ صالح بن فوزان الفوزان حفظه الله د سعودي عرب په مشران علماو کې مشر عالم دی او غته یو پیر ټلیفون راغی چې د تبو شکو وی د بشار الاسد د سوریا شام د کوم مشر چې د کافر دی کنه او ایستا په دې کې څه کار خو دې باندې ټول کوه دا خبر علماء ته وی پرې عوام له څه کار نشي دي کې ګوتی وي بلکې موږ په دې ټکو دومره د چي ویو یعنی پلانې کافر نه دی پلانې د پلانې نه يهودي خلې
یعنی صرف دانه چی یهودی دی او صرف دانه چی کافر دی کافر دی خده ادا خبری گوره زمان دا عوام اسی با گب شبین که ویسم اندو دی دین دا مسئله جوری گی بیا نظریه سختش معمولی دی اسرین گونه وشو بس دا کفر تاپا پیرا چا دا مرتد دی و دا دیس دا دی خبری گوت موائی خپل بندگی کوی دا اللہ سبحانه وتعالی دا خبری پریده چا تا علماء کرام تا دا خبری پریده بدی بنا علماء کرام خبوی علماء کرام کم بیا راسخین علماء چې کمل الله سبحانه وتعالى د قران او حديث مضبوطه پوهه ورکړي دا غو په خپوي دا د منهج مبارک وضاحت دغه شان د سلفیت مبارک دا وضاحت هم ووري چې زمونږ الحمدلله دا منهج دی چې د امن پیغام په هر ځای کې ورکو د اتحاد او د اتفاق پیغام په هر ځای کې ترسه دا خلک وي د ډله بازی جوړ کړي چا ډله بازی جوړ کړي زمونږ ډله کمه وایي زمونږ ډله اگر دغه دله چې قران او حدیث مونږ نه دله خو رسول زم د وخت نه روان زمون دله به ال جداوي چې مونږ یو فرقه جوړ کړه وي د هغه په بنیاد باندې مونږ دوستي او دشمنی کوله به صحیح وته او د زنده باد او د مرده باد نارې مونږ لګولې او دا مونږ اعلان کړه وي چې څوک مونږ سره دی په حق دی او څوک چې دین په هر دی د کافر او مرتد او بدعتي او د خپل دي چت نبی مونږ وایو راځه مشر دې څوک دې ته زموږ نه تبوس کې چې مشر ستاسو څوک دې زه ته مشر زموږ په مدینه کې دی په مدینه کې دی دا قبر انت زموږ مشر راغی دا غیر بعد به صحابه کرام به تابعین او دې شر سلسله را روانه مونږ د نبازی نه جوړ کړی مونږ فرقې نه جوړ کړی هر ځکه مونږ د دعوت ورکو ټول علما او ته دیوبندیانو ته بریلیانو ته حیاتیانو ته مماتیانو ته پنجپیریانو ته جماعت المسلمین والا تا او چی کم کم دی نوخا چار دے دلتو ہر سے ملے او چی کم کم دی راشی کی بھی نوخا خبی دی پارا خدا اخلاقو پا حدود کی دننا یو بل بپو کستا خبر دا قرآن و حدیث موافق و زدر تندیخ پا لوما دا خبر اخبر خبر نن پریدا خوکو زمان دا موافق و دا قرآن و حدیث ربیا بے منی یو بیا صدر ول بو گے وا چھ گنہ جی بزرگان پہ بوئی گمن بنا بوئی اس دی گوری اتفاق نہ کی نکی نی نگور فرقہ ما جوڑت نہ کی فرقہ دا جوڑت نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کلا مکی ترا لے عفوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کلا مکی کی نبوت ملاو ش او ہ پیغمبر ش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعوت ہو کہ لا الہ الا اللہ طرف خلق دا غسر اختلاف جوڑ کو اس دی کی فرقہ سو جوڑے تاسو دی خلق کو جوړ کړ رسول الله فرقه نه جوړ کړی رسول الله اختلافات جوړ کړی نه دي څوک چې د حق خلاف دي اختلافات دی جوړي څوک چې قران او حدیث باندې وي اختلافات نه جوړي موږ الحمدلله اختلافات نه جوړو نه دي قائل مو هو وړو چې او د دعا غاری کو چې الله غورز تزر ول چې موږ وینو چې امت ټول یو موټه الله دې امت ټول یو موټه امين زمون پیغام غد امن او د اتفاق او د اتحاد او کوشش زمون دقد الحمدلله لازم کوشش ته او ان شاء الله تاسو ټول تر زیره چې نجدید غورز چې الله سبحانه وتعالى زمون د علاقې د برنا کې د قران او حديث پرنا باندې ان شاء الله ټول به زليږي د قران او حديث پرنا باندې الحمدلله اوس خلک پوښيږي چې سره قران او حديث بیانې پويږي بجر سره حق خبره کې یې سره سي تعویل ما ویلي پلان ویلي او نن ویلي د خلک پويږي چې د بری خبره کې زور نشته الله سبحانه وتعالى دې په دې امت کې اتفاق او اتحاد راولي الله سبحانه وتعالى تزمون دا سوال نه چې الله څنګه چې دې ځکه جمع کړی او دغه شان موږ په جنت کې فردوس کې یو ځای کې لکه په چا باندې قرضې نو قرضې او ختم کې یا الله که په چا باندې قرضې نو قرضې او ختم کې یا الله که سو بیماری نو روح صحت ولا ورکی یا الله که سو بیماری نو روح صحت ولا ورکی یا الله که سو بیماری نو روح صحت ولا ورکی یا الله که چا بچی نه کې نه کامل بچی ولا ورکی یا الله که چا وعده نه کې نه الله وعده او آسان کې یا الله که چا ته هر قسم مشکل له تو دا مشکل آسان کې یا الله زموږ مشران که شران ټول وبخي خصوصا زموږ مور پلار وبخي یا الله کم چې مړی دا ول قبرونه رڼا کې دا ول قبرونه جنت باغ چې جوړ کې او یا الله کم چې ژوند دی دا ول ژوند کې برکت واچي یا الله زموږ اخره خاتمه په ایمان سره کې یا الله زموږ اخره خبره د دنیا نه لا اله الا الله وګرځي یا الله موږ لمر پاو خیره ول چې تزمونه
رازي يا الله مونږ لمر په وخت راو د چې زمون رازي يا الله مونږ خپل دین د پاره استعمال کې يا الله مونږ خپل دین د پاره استعمال کې يا الله په مسلمانانو باندې خپل خصوصي رحم کې او کمزګي چې مسلمانانو سره ظلم زیاته کې يا الله ته بدل واخلي يا الله کفر او کافران تباہ و برباد کې يا الله شرک او مشرکان تباہ و برباد کې يا الله د مسلمانانو حفاظت کې د مسلمانانو د ملکونو حفاظت کې د مسلمانانو په ملکونو کې يا الله امن او قائم او دائم لري خصوصا يا الله په سعودي عرب باندې خپل خاص رحم کې په پاکستان باندې خپل خاص رحم کې يا الله په افغانستان کې امن راولي يا الله زموږ په دې ملک کې چې کومه غريبي ده دا ختمه کې يا الله زموږ په دې ملک کې چې کومه بدامني ده يا الله دا ختمه کې يا الله زموږ په دې ملک کې د امن او امان فضا راولي يا الله موږ ټول له توفيق راکړي د دین او د اسلام د خدمت کولو يا الله ته زموږ راځي شي يا الله د دې راجمه کېدو د لاسه او د دې خطبې د لاسه زموږ ګناهونه وبخي او يا الله موږ له بیا بیا توفيق راکړي چې موږ د یو بل سره ملاو شو د دې یو بل ته مخامخ شو هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا؟